سلام ملګرو د English by پشتو channel ته ښه راغلاست. In today's lesson, we are gonna learn kinds of adverbs in English. So let's begin the lesson. ملګرو د part of speech په درسونو کې مو adverb یا قید زده کړل چې adverb is a word which describes a verb, an adjective or another adverb. که چیرې ستاسې adverb یا قید نه دی زده نو دا درس مه ګورئ. د دا درس د مخه تاسې باید adverb زده کړئ. دغه دپاره ما درس جوړ کړی دی د ګرامر په پلیلیست کې adverb پیدا کولی سي. هغه درس وګورئ بیا راسئ دا درس او که چیرې زده مو وي راځو خپل د درس پر لوري. Adverb of manner. These adverbs show that how an action is done. د حالت یا څرنګوالي قید. دا قیدونه دا ښیي چې یو عمل څرنګه سرته رسیږي. Slowly, quickly, fast, hard, beautifully او داسې نور. دا ټوله adverb of manner دی. مثلا he speaks slowly. Slowly adverb سو. She drives fast. دا چابک موټر ځغلوي. ګوره دا موټر څنګه ځغلوي؟ په چابک ډول سره. نو دا adverb of manner سو. I write quickly. زه په چابک ډول سره خط لیکم. دغه زما کار یا عمل په چابک ډول سره سرته رسیږي. نو دا adverb of manner سو. We work hardly. موږ په سختۍ سره کار کوو. دغه زموږ کار کول په څرنګه سرته راځي؟ په سختۍ سره. نو دا adverb of manner سو. adverb of manner ښیي چې یو کار یا عمل څرنګه سرته رسیږي. که چیرې موږ د صفتونو په آخر کې ly ور اضافه کړو نو هغه صفت قید ته اوړي یا adverb ته اوړي. مثلا slow کرار. slowly په کرار سره. دا ly د سره معنا ورکوي سره. مثلا quick چابک. quickly په چابکۍ سره. نو ly دپاره به جلا یو درس جوړ کړو چې کوم صفتونو په پای کې موږ ly ور اضافه کولی سو او کوم قوانین لري. ځکه که چیرې په دا درس کې بیان کړو نو دا ویډیو ډېر اوږده راځي. په دا درس کې به صرف د قیدونو ډولونه زده کړو. Adverb of place. These adverbs show where an action happened or show the place of an action. د ځای یا مکان قید. دا قیدونه دا ښیي چې یو عمل چیرته سرته رسېدلی دی یا د یو عمل د سرته رسېدو ځای راته شوي. Here, there, outside, everywhere, away او داسې نور. دا ټوله adverb of place دی. مثلا که یو څوک ستاسو څخه پوښتنه وکړي Where do you study? چیرې ته زده کړه کوې؟ I study in school. زه په مکتب کې زده کړه کوم. دا زما زده کړه په مکتب کې سرته رسیږي. زما د زده کړې ځای مکتب دی. دا عمل په مکتب کې سرته رسیږي. نو place of an action is school. نو مکتب د عمل یا کار ځای دی. نو school adverb of place دی. مثلا Where did you see him? چیرې دې دی ولیدی؟ I saw him here. دی مې دلې ولیدی. ګوره دا اکشن دلې سرته ورسېدی. او داسې نور. Adverb of time. These adverbs show the time when the action take place. د وخت قید. دا قیدونه د یو عمل یا کار د پیښېدو وخت ښیي. Before, early, already, now, soon, yesterday, since, lately او داسې نور. دا ټوله adverb of time دی. مثلا I have heard this before. دلته before adverb of time دی. He got up early in this morning. دی نن سهار وختي راپاڅېدی. In this morning په دغه سهار کې دغه عمل سرته ورسېدی. نو وخت in this morning سو. نو in this morning adverb of time دی. د action د پیښېدو وخت in this morning. Adverb of frequency. These adverbs show that how often does an action happen. د تکرار قید. دا قیدونه د یو عمل تکرار ښیي چې څو ځلې یو عمل واقع شوی دی یا واقع کیږي. Sometimes, usually, again, seldom, rarely, always. دا ټول adverb of frequency دی. مثلا They sometimes come to our office. دوی بعضې وخت زموږ دفتر ته راځي. د دوی اکشن بعضې وخت تکراریږي. نو sometimes adverb of frequency سو. We go to picnic every day. موږ میلې ته هره ورځ ځو. زموږ اکشن یا عمل څو وارې تکراریږي؟ every day. هره ورځ تکراریږي. نو every هره ورځ. every adverb of frequency سو. زموږ عمل یا اکشن شوي چې هر وخت. every time. هر وخت تکراریږي. every day هره ورځ. Adverb of reason. These adverbs show why an action happened. د علت قید. دا قیدونه ښیي چې ولې یو عمل واقع شوی دی. Therefore, wherefore, because, hence او داسې نور. دا ټوله adverb of reason دی. Ahmad could not come to class because he was sick.
احمد نشوای کولی چې صنف ته راسي ځکه چې دی مریض و. ځکه چې دی مریض و علت یې څه و؟ د نه راتلو علت څه و؟ ځکه چې دی مریض و because نو علت یې شوي because he was sick. نو دا adverb of reason سو. د یو کار یا عمل علت شوي. I'm sad therefore I don't go to picnic today. زه خفه یم په دې وجه یا په دې خاطر زه میلې ته نن نه ځم. زما میلې ته د نه تلو علت زما خفتوب دی. علت یې therefore. نو دا علت یې وشوي therefore adverb دی. Adverb of reason. Adverb of degree. These adverbs show in what degree an action is done. د درجې قید. دا قیدونه ښیي چې په کوم درجې سره یو عمل پیښیږي. To, very, wholly, so, quite, almost, fully, enough, pretty او داسې نور. دا ټوله adverb of degree دی. مثلا he is too tired to run. دی د ځغاستې دپاره ډیر ستړی دی. She is very fast in writing. دا په لیکلو کې ډیر چابکه ده. I have enough time to go with you. زه کافي وخت لرم چې ستا سره د باندې ولاړ شم یا ستا سره ولاړ شم. Adverb of relative. These adverbs join two sentences. د ربطي قید یا ربطي قید. دا قیدونه د دوو جملو د نښلولو لپاره استعمالیږي. Where, when, how, while, then, why, whereas, whereby او داسې نور. دا ټوله ربطي قید دی. مثلا یوه جمله I love flowers. د ګلانو سره مینه ده. بله جمله I was a child. زه ماشوم وم. خو که چیرې اوس دا دواړه سره ومښلو I love flowers when I was a child. ما د ګلانو سره مینه و کله چې زه ماشوم وم. ګوره when دلته رالی دواړه جملې سره ومښلولې نو دا adverb of relative سو. I don't know یوه جمله ده زه نه پوهېږم. He lives دی ژوند کې. دا بله جمله ده. که چیرې دواړه سره ومښلو I don't know where he lives. زه نه پوهېږم چې چیرې دی ژوند کوي. نو دلته بیا هم where adverb of relative سو. Adverb of interrogative. These adverbs are used to ask questions. پوښتنیز قید. دا قیدونه د سوال کولو لپاره استعمالیږي. Where, when, why, how many او همدارنګه how high. دا ټوله adverb of interrogative دی. Where د ځای دپاره استعمالیږي کله چې د یو ځای پوښتنه کوو. مثلا Where is احمد؟ چیرې دی احمد؟ When د وخت د پوښتلو لپاره استعمالیږي. مثلا When did you come؟ کله رالې؟ Why د علت دپاره پوښتل کیږي. Why are you late؟ ولې ناوخته رالې؟ How د حالت یا څرنګوالي پوښتنه کیږي. مثلا How do you cook؟ څنګه ته اشپزي کوې؟ How many د تعداد پوښتنه کیږي. مثلا How many boys are there in the class؟ څونه هلکان دي په صنف کې. او همدارنګه How high د ډیګرې پوښتنه کیږي یا درجه. How high is that building؟ هغه ساختمان څونه لوړ دی. Adverb of affirmation and negation. These adverbs show agreement or disagreement with the speaker. د تایید یا انکار قید. دا قیدونه د خبرې کوونکي سره د مخالفت یا موافقت لپاره استعمالیږي. Yes, no, sure, certainly, indeed. دا ټوله adverb of affirmation یا هم adverb of affirmation and مثلا certainly he will come tomorrow. یقینا دی به سبا راسي. Do you come to party؟ آیا مېلمستیا ته راځې؟ ته وایې no. نو چې دی ویل مخالفت دی وکړي نو دا negation سو. او که دی sure ویلی یعنی موافق یم او دا affirmation یعنی تایید دی وکړه. نو adverb of affirmation and negation د خبرې کوونکي سره د مخالفت یا موافقت لپاره استعمالیږي. ښه نو دوستانو د نن درس مو همدومره و. د ویډیو لایک مو هیر نسئ. که چیرې کومه پوښتنه لرئ مهرباني وکړئ په کومنټ کې راته ولیکئ. که چیرې لومړی ځل دی زموږ د چانل ویډیو ګورئ سبسکرایب مو هیر نشي. تر یو نوی درس په خدای پاک مو سپارم. And tell me what's wrong and why you never